بسم الله الرحمن الرحیم. لاس ډیت اینڈ ګریوینګ چپټر اوله پارت مونږ کمپلیټ کړو. نن به مونږ د سیکنډ پارت خبره کوو. په اولی پارت کې مونږ د ډیت خبره وکړه، اوس سیکنډ پارت کې بیا لاس اینډ ګریوینګ دی. نو لاس څه ته وایي؟ ګوره یو څیز چې ستا نه یا ورک شي، ستاسو نور اویلیبل نه شي، هغه ستا دپاره یو ویلیو یو قیمتي څیز خو ستا نه ورک شي یا که د ډیت سایډ ته مونږ راشو یا ستا یو فیملی ممبر دی هغه چې کوم دی هغه وفات شو، نو دا هم ستا لپاره یو لاس شو. لاس اکر وین ا ویلیو پرسن آر سچویشن از چینج. ستا لپاره کوم یو ویلیو پرسن دی هغه ته امپورټنس ورکوي، ستا فیملی ممبر دی یا یو ابجیکټ دی ستا سره ګاډی د هغې اکسیډنټ وشو، آر سچویشن از چینج، دغه حالت چینج شي نو دې ته بیا لاس وایي، ځکه ستا نقصان وشو. لاس کین بی ډیفاینډ از د انډیزایر چینج. انډیزایر چې لکه ستا د خواهش خلاف یو چینج راشي، ار ریمول آف ویلیو ابجیکټ، یا ستا نه یو ویلیو ابجیکټ یو ستا لپاره یو اهم څیز هغه ستا نه جدا شي، ورک شي دنه یا پرسن د هغې ډیت کاز شي یا د سچویشن راشي، نو اټ از کالډ لاس. لاس از ا یونیورسل ایکسپیرینس. دا یونیورسل ایکسپیرینس دی، دنیا کې ټول خلک مري، دیٹ اکر تھرو آؤٹ د لایف سپان. دا په ژوند کې لکه په هر ټایم کې په لکه انفینسي کې یا په چایلډهوډ ایج کې ستا نه د لوبو کول یو ټای د نه ورک شو، ټای، نو دا هم ستا لپاره یو لاس شو. یا ستا وړوکوالي کې اکثر خلک دا فټ ساتي که نه، دا کوترې ساتي یا نه، دا مړه شو، دا هم ستا لپاره یو لاس شو. بیا چې ایج سیوا کېږي ستا کاروباري نقصان وشو، دا ټول په لاس کې راځي. ټایپ آف لاس، قسمونه دي بیا د لاس. نمبر 1 actual loss they can be recognized by others. نورو تم ښکاري، تا تم including the person sustaining the loss. لکه تا ته هم پته لګي نور خلک هم ریکګنایز کولی شي. فار ایگزامپل person losing a limb، یا ستا خپه کټ شوه، سپاوز ستا پارټنر ستا نه وفات شو، فیمیل چې کوم څه ستا میرج شوی او ستا ښځه، ویلیو ابجیکټ یا ستا نه څه څیز ورک شو، او لکه چا نه یا په غلا کې نه چا فوټ یا نه ورک شو، یا جاب دی لاس شو، دا ایکچوال لاس وي، تا ته هم ښکاري نورو ته هم ښکاري. بیا فرسیو لاس دی، felt by the person but is intangible to others. دا ته فیل کې خو نورو ته نه ښکاري. لاس آف یور یوت، ته جوان وي، هغه ټایم کې ستا باډۍ کې طاقت او ستا طاقت ورو ختمیږي، نو دا ستا فرسیو لاس دی، نور خلکو ته خو نه ښکاري. فاینانشل ډیپنډنسي، فاینانشلی ته کمزوری شو، روپۍ درڅخه ختمې شوې، نو دا ته بل چا ډیپنډنټ شو، نور ته خو ښکاري نه چې 10 روپۍ شته که نه شته ورسره. لاس آف کانفیډنس، یا ستا کې کانفیډنس ختمیږي، مخکې به تا ښه تقریر شو کولی، یېرېدلې به نه، اوس ته بیا هغه کانفیډنس ختمیږي. آر پرسټیج، شهرت، پرسټیج شهرت ته وایي، مشهورۍ ته وایي، ته مخکې نه ستا شهرت و هغه ستا ختم شو، خلکو به له عزت درکوه، په یو جاب باندې اوس یې نه درکوي، شهرت دې ختم شي، دا فرسیو لاس وي، دا نورو ته نه ښکاري. anticipated loss چې ستا د توقع وي. the person display loss and grieve behavior for loss، چې کوم لاس ته ډسپلی کې د هغې لپاره غم کې، grieve behavior ته شو کې for the loss that has yet to take place، چې هغه به اوس کېږي، لکه لا شوی نه دی. families with terminally ill patient and sorrows to lessen the impact of actual loss. خو actual loss ته نږدې که نه دی، لکه په یو فیملی کې یو ټرمینلی ایل پیشنټ دی، د کینسر مریض دی، نو هغه خلکو ته پته چې دا به مري، ایکچوال لاس ته رسېدلی نه دی، خو توقع شته چې دا ختم شي، دا وفات شي، نو دا انټیسیپیټډ لاس دی. بیا ګریپ دی، ګریپ از ان ایموشنل ریسپانس ټو ا لاس. ایموشنل ریسپانس دی، لاس وسته کم خپې جاړې، دا ټوټل خفخان چې ستا کم نه دی، ستا ګریپ وایي، غم ورته وایي. ګریپ از ا پام آف سارو. په سارو او ګریپ کې دومره فرق دی که نه، چې دا سارو نه دی، دا نارمل، چې ته هسې خپې لږ ډېر، نو دې ته سارو وایي، او ګریپ چې بیا ستا ډېر نقصان وشي او انټینس غم یې تا ته، نو هغې ته ګریپ وایي. خو دا هم د سارو یو قسم دی، انوالوینګ فیلینګس، په دې کې احساسات، تاټ، سوچ اینډ بیهیویر کاز بای بریومنټ. بریومنټ خفخان ته وایي، مونږ ته خپې، نو په دې کې صرف دا فرق دی که نه، چې بریومنټ دې ته وایي چې کله چا که څوک وفات شي او د هغه دا کوم خفخان دي ته بریومنټ وایي، سپیسیفیکلی چې خلک چې ورته ماتم وایي. خو دا چې کومې دا سبجیکټیو وي، انټرنلی انسان خفه چې څوک لاست کي، او په ګریپ داسې چې ګریپ کې سیډنس او ستا سیډنس خلکو ته ښکاري،
grief is the physical grief چې دا physical ظاهري psychological and spiritual response to loss دی. physically هم ستا ټول کارونه ګډوډ شي، psychologically ستا ذهن کار نه کوي، spiritually چې کوم ستا روحاني روح باندې هم ستا اثر وشي که نه، بیا یا خو داسې چې ستا مونځ اودس ګډوډ شي یا مونځ اودس شروع کړي، نو دا ټوټل ستا ریسپانس چې دی دا دې ته ګریپ وایي. ګریپ از ا سیټ اف کاګنیټیو ستا دماغي، ایموشنل ستا جذباتي اینډ سوشل ډیفیکلټي ستا سوشل ډیفیکلټي تا ته راولي دیټ فالو د ډیت اف لو ون. ستا په فیملی کې څوک وفات شو، هغې د ستا کاګنیټیو ریسپانس دماغ ورې کار پرېښود، بیا فوکسینګ نشي کولی، کنسنټریشن دی خراب شو، ایموشنل جذبات دی په کنټرول کې نه، بې وخته جاړې، بې وخته غوسه کېږي، سوشل ډیفیکلټي سوسایټي سره ستا تعلقات ټیک نه دي، ځکه چې ته په کور کې ناست سوشل ریلیشن دی خرابوي، نو دې ته ګریپ وایي. د ګریپ پروسس انوالو ا سیکوینس اف افیکټیو. د ګریپ دا پروسس چې کوم دی دې کې دا په سیکوینس کې دا خو یو افیکټیو دی، افیکټیو د ایموشن سره ریلیټډ دی، ډپریشن شو، انزایټي شو یا غصه جړه شو، دا افیکټیو دی. کاګنیټیو دماغ هم دې کار نه کوي، فوکس نشي کولی. اینډ سایکولوجیکلی ته ډپریشن ته لاړې. مایند څه فنکشن دی چې نارمل حالت کې فیصلې کې ډیسیژن میکنګ پاور دی نشته. سټیټ ایز ا پرسن ریسپانس ټو اینډ فائنلی ایکسپټ ا لاس. په اخره کې بیا لاست ایکسپټ کې بیا ټیک شي. It is a normal, natural, necessary and adaptive response to a loss. دا نارمل ریسپانس ځکه چې ستا نقصان وشو ته په هغې خفه شي، لږ وخته پورې به جاړې بیا به صحیح شي، نو دا نارمل ریسپانس دی. loss and grieving. loss something of value is gone. کوم شي چې هغه د امپورټنس ورکړي سره لپاره قیمتي دی هغه ګان ختم شي. grief total response to emotional experience related to loss. loss ته چې ستا کوم emotional experience response دی هغې ته grief وایي. bereavement subjective response to loss by loved one. لکه ستا په فیملی کې څوک وفات شو هغې ته انټرنلی ستا کوم خفخان دی ته bereavement وایي. نو په ګریپ او په دې کې دا فرق شو چې په ګریپ کې به دا چې سیډنس به په کې ستا دماغ به کار نه کوي، په دې کې دا چې انټرنلی انسان خفه ماتم شان دی چې کوي، خو دا ماتم چې دا انټرنلی. بیا مورنینګ دی، مورنینګ بیهیورل ریسپانس، په دې کې اکثر خلک چغې وایي دا ولې مړ شو که نه، مختلف د ماتم هغه ریسپانس دي، څوک سرونه راوکاږي، نو دا په دې کې صرف دا مین لږ لږ ډفرنس دی، دومره ډفرنس پکې نشته دی. function of grief اوس د غم کار څه دی؟ to make the outer reality of the loss into an internal accepted reality. بهر چې کوم ریالټي ستا نه یو څیز یا څوک وفات شو یا نه یو څیز ورک شو، دا انټرنلی ته ایکسپټ کړي چې وجاړې پسې. to lessen the emotional attachment to the lost person or object. چې ستا دا غم چې کوم د ایموشنل اټیچمنټ دا کم شي. خلک وایي چې څوک وجاړي نو هغه غم بیا کمیږي، نو چې ته غم وفالې وجاړې نو ستا چې کوم هغه ایموشنل اټیچمنټ نو دا سیسه نو هغه بیا کم شي. to make it possible for the bereaved person to become attached to other people or objects. بیا ته هغه ایکسپټ کړې انټرنلی، نو ته بیا خلار شي، بیا جاړې نه، بیا نور داسې لکه داسې څوک لکه څوک چا وفات شي هغه چا نه هېر کېږي، نو خو نور لکه نور خپل ژوند به بیا ته روان کې نور خلکو سره اټیچ شي، یا یو څیز نه ورک شو بل څیز ځان له والي، نو ستا هغه چې کوم ګریپ دی هغه کم شي. د ګریپ فنکشن دا ستا دا کوم انټرنل دا فیلینګس چې دي نو دا بیا نارمل ته راشي. بیا ټایپ اف ګریپ غم هم په قسمونو دی. انټیسیپیټري ګریپ، لکه انټیسیپیټري ګریپ دا دی چې تاسو ما خبره وکړله چې کله یو ستا په کور کې یو پیشنټ دی یا کینسر پیشنټ دی یا ټرمینل ایل پیشنټ دی چې بس لا مړ نه دی خو ټیم پکې شته، ته دې ته کوم غم کې متوقع چې دې ته انټیسیپیټري ګریپ وایي، چې لکه لا ایکچولي هغه لاس شوی نه دی خو ته بیا هم خفه چې دا به مړ کېږي. نارمل آر کامن ګریپ. کامن ګریپ دا چې نارملی څوک وفات شو هغې کې ته کوم غم مناوی جاړې، دا کامن ګریپ دی. کمپلیکیټډ ګریپ، کله چې دا کامن ګریپ کمپلیکیټډ شي، لکه د چا وایف وفات شي او هغه خپل ایموشنز نشي کنټرولولی، کمپلیکیشنز د دې دماغ یې کار پرېږدي، دا کمپلیکیټډ ګریپ شو. بیا ډسنفرنچایز ګریپ دی. ډسنفرنچایز ګریپ دا دی چې دا په نور څوک لکه په تا کې معلومولی نه شي، لکه ته ځان له خفې خو نور خلک یې ریکګنایز کولی نه شي او سوسایټي ایکسپټ کوي هم نه. لکه نارملي موږ وایو ستا په فیملي کې څوک مړ شو په هغې غم مناوه، اوس که ستا کلوز فرینډ دی هغه وفات شو،
لکه فار ایگزامپل ته په KPK کې او په پنجاب کې ستا یو فرند چې دی هغه وفات شو، هغې باره کې صرف ته خفې، نور خلک یې نشي ریکګنایز کولی ستا هغه خفقان، نو دې ته ډسنفرنچایز ګریپ وایي. Common grief reactions. A grief reaction is a set of psychological and somatic symptoms. Psychological دماغ هم د کار نه کوي، somatic symptoms خوراک نه کوي، دا د دې ټولو یو سیټ دی انورکزیا راته وشي. That result from extreme sorrow or loss. دا سر چې extreme غمی د سره د نقصان یا نقصان دی وشي. These reactions fall into 4 different categories. څلور categories د thoughts patterns، تا سوچ ګډوډ شي، physical sensation، emotion، behavior. دا یو ډسکس کړی دی، خو ښکاري صحیح نه چې کوم پکې گزاره کوي هغه پکې ډسکس کو. نو په اولی کې چې کوم منټل ستا دماغي طور ستا کوم فنکشنینګ دی، نو په هغې کې انسټیبلټي انیبلټي ټو کنسنټریټ، ته کنسنټریشن بیا نشي کولی، فوکس نشي کولی، ډیسیژن میکینګ نشي کولی، دماغ باندې اثر انداز شي. او پروسیسینګ انفارمیشن، پس څوک د خلک د خبرې کوي خو ستا به دماغ کار نه کوي. ډس ارګنایزیشن، ګډوډي، ډیفیکلټي ود میموري، څه شي درته یادېږي نه. او فریکوینټ ډسټریکشن، تا خلک درته خبره کوي او ته په سوچ کې ځي، دا منټل شو. فزیکل کې دا چې ډیپ سایډنګ، جوره سالې سلګۍ وي، شارټنس آف بریث، ساه دې بندېږي، سټمک پرابلم وي، معده دې سوځي، ټایټ تھروټ، مرۍ هم دې وچه وي، هیوینس، پریشر ان چیسټ، دا سینه دې سینې ختې شاني د غم د لاسه، افیټیټ چینجز، وږی کېږي نه. او لوور ریزسټنس ټو النس، بیمارۍ، ستا امیونټي کمزوري کېږي. انکریز سنسیټیوټي ټو نایز، شور د باندې ډېر بد لګي، خوله دې وچېږي، ډرای ماوت. سلیپ ډسټربنس، خوب دې ګډوډېږي. هالونس ان سټمک، څه خوړی نه شي نو معده دې ټوله حال وي، خالي پرته وي. هیډیک، ټرمبلنګ شو، ستا کوم ریسپانسز دي لکه ټرمبلنګ داسې چې الجایه هو ګډوډ شانې، ریپډ هارټ بیټ دې سیوا کېږي. ډزینس، ویکنس ان فټیګ، ستړی کېږي. بیا ایموشنل ریسپانس کې نمنس دا وجود د باندې مړ، اینګر، غصه دله درځي. فیلینګ لاست، بس احساس دې شي چې زما نه ډېر څه ورک شوي دي. سینس اف ان ریالټي، د کوم ریالټي دي چې دا د هغې سره ته فیملیر نه، ایموشنلي دروغ یې ګڼي چې نه داسې نه دي شوي. انزایټي د تا ډیزایر ټو رن اوی، او دا خواهش دي چې زه اوس د دې ځای نه لاړه وتښتېدم. نو په دې کې داسې بعضې نه ښکاري. تاټس اف ډیکیز، سوچ د ګډوډي، سیډنس، خفخان شو، هوپلیسنس، ناامیدي، دې ته وایي چې مرددلي. کنفیوژن، هیلپلیسنس شو، ډسبلیف، یقین نه کوي. ډزینس شو، ایریټیبلټي، بېچیني شو. لونلینس، یوازیوالي ته ځي. ګیلټ، ځان داسې ګډوډ محسوسوي. امپټینس، ځان خالی یوازې محسوسوي. ډپریشن ته ځي او په ریلیف ته کوشش کوي چې زه اوس ښه شم. بیهیورل ریسپانس دی بیا سرچینګ اینډ کالینګ، هر ځای کې ګرځي. لکه فار ایگزامپل چا کور کې څوک وفات شي، سپاوز د هغه چې کوم پارټنر دی وفات شي، نو هر ځای کې چغې وایي او نارې وایي چې لکه لیونی شان شي که نه. کرایینګ ار سوبینګ، او هر ځای کې جاړي، سلګۍ وایي. withdrawing from family and friends، د فیملی او د فرینډ سره میلاوېدل نه غواړي، لرې دي تښتي. avoidance of places where memories، اوس چې څوک وفات شوی د هغه میموریز چېرته دي نو هغې ته نه ورځي. see feeling the presence of the deceased، لکه هغه وایي په هر ځای کې وایي ما ته وایي چې څوک وفات شوی ما ته وایي په هر ځای کې هغه ښکاري. feeling the presence of the deceased، چې څوک وفات شوی هغه ورته ښکاري. restless over activity، څه کار نشي کولی، زر ګډوډېږي. decrease in productivity کمه شي، د مخکې نه صحیح کار کوه بیا نشي کولی. view dreaming related to the loss، څه شی ته ورک شي یا څوک وفات شي هغه ورته ښکاري. view dreaming به تاسو ته پته چې داسې ښکاري لکه چې زه یخ یم. visiting places that hold memories of the deceased، او هغه ځایونو ته ځي چې بعضې وخت کې چې په کوم ځای کې د هغه چا څوک وفات شوی د هغه میموریز وي پکې. crying object wearing clothes that belonging to deceased، او چې کوم داسې جامې اغوندي چې کوم هغه غم مطابق جامې، نو دا هغه اب نارمل ریسپانسز دي. بیا دا د هر کلچر جدا جدا، ضروري نه ده چې دا په هر کلچر کې یو شاني، د بعضې خلکو یو شان ریسپانسز دي، د بعضې بل شاني، نو په دې کې به تاسو کنفیوز کېږئ نه.
بیا کامن کلینیکل مینیفیسټیشن اف گریپ تا د وسنګ پته لګي چې انسان دغه په غم کې دی شاک اینڈ ډسبلیف اول خو به دا په شاک کې زی یقین منه کوي دا ته څه وي ته به ورته خبره کې یا څوک ته خبره وکړي چې دا مسله نو هغه په شاک ته ځي داسې بېچینه کېږي شانې یا ډسبلیف یقین یې نه راځي سیډنس خپای ګلټ محسوسوي دا هم داسې ګناهګار ښکاري ګلټ مین اینګر غوسه کېږي فیر یریږي ډس ارګنایز بیهیویر ګډ وډ بیهیویر شو کوي فزیکل سمپټمز فزیکلی هم خوراک د زړه نه کېږي انورکزیا یې وته جاړي جی آی ایشو یې وته معدې سوځي زیاتره ایس او بي سای بندېږي بیا د دې دپاره سټیجز اف ګریپ چې دي کوبلر راس د یو تیوري پیش کړې ده ان ایکسټینسیو ریسرچ ویت ټرمینلی ایل فیشن او د چې کوم ریسرچ کړی نو ټرمینلی ایل فیشن باندې کړی چې هغه مړ کېده لږ ټیم وته identify 5 stages of feelings پنځه stages they identify color and behavior that individual experience in the response to a real or perceived anticipated loss چې دا یو انسان یا خو ریل لاس وي یا پرسیو لاس چې یوازې د تفاته پرسیو لاس موږ ډسکس کو یا انټیسیپیټډ لاس دا د دې څلور پنځو سټیجونو دا پاس کیږي کوبلر لاس سټیجز اف گریوینګ کې دی په 1969 کې پیش کړی و denial anger bargaining depression acceptance یو denial and isolation ته ویلي denial is a conscious or unconscious refusal to accept fact حقیقت نه انکار کوي consciously یا unconscious یا consciously هغه نه accept کوي انفارمیشن کوم انفارمیشن ریالټي بس وای نه دي شوی انکار کوي ته دروغ وای relating to the situation concerning چې کوم حالات راغلي it defense میکانیزم ان پرفیکټلی نیچرل دا نیچرل دی لکه تاسو ته چاته په یو ځای کې و لکه ستا ورور یا پاتې یا د پلارو پاتې او ته دروغ و انکار دی کوي کنه بیا انګر دی انګر کین مینیفیسټ ان ډیفرنٹ ویز مختلف ویز باندې people dealing with emotional upset emotionally لکه upset شي can be angry غوسه کېدی شي with themselves یا په ځان باندې غوسه کوي and are with others یا په نور غوسه کوي especially those close to them چې کوم خلک یې خواته نو دا چغې وایي مې ولې داسې زما څه کېږي and it's not fair او دا جایز نه دي are comments often expressed during anger stage دا لکه اخوا دې خبرې کوي لکه کله خلکو ته وایي دا ستاسو د لاسه مړ شو که نه نو دا هغه انګر او غوسې ریسپانسز دي د هغه بیا د غوسې نه بعد بارګیننګ کوي traditionally the bargaining stage for people facing death can involve attempting to bargain with whatever God the person believes in بیا بارګیننګ کوي کنه چې په چا باندې هغه یقین نه ناسه بارګیننګ کوي فار ایگزامپل can we still be friends اوس که چا سستا فرندشپ یو هغه خراب شي ته بارګیننګ کوي چې یار بیا به دوباره زموږ دوستي آیا راشي when facing a breakup bargaining rarely provide a sustainable solution bargaining solution نه دی especially if it is matter of life or death اوس که فار ایگزامپل د مرګ او د ژوند خبرې څوک پاتې کړي نو هغې بارګیننګ څه پرابلم هم دی لکه فار ایگزامپل اوس چا به کور کې څوک وفات شو او هغه راشي که نه بیا بارګیننګ کوي چې زه دلته به کور کې وی نو ما به دا بچ کلی وی که نو دا خو سره پرابلم حل نه دی نو بارګیننګ دې ته وایي چې ته بارګیننګ کې دا خپل غم چې دی نو په څه خبره ځان له زړه ښه کوي بیا ډپریشن ته اخره کې چې کوم هغه ریالټي هغه ایکسپټ کړي نو بیا خفګان ته لاړ شي ډپریشن ته لاړ شي ډیورنګ دس سټیج د فول امپیکټ اف لاس از experience the sense of loss is intense ډیر سخت and feelings of sadness except کې بیا deep sadness ته لاړ شي and depression prevail this as a time of quiet separation and disengagement نو دا د داسې ټیم چې بدې کې نو بیا د ډپریشن پریویل مطلب دا سو چې بیا ډپریشن ته لاړ شي بیا غالب شي نو دې کې بیا څه چې کوایټ ډس سپریشن خاموش بس جدا یو ځای کې څملي ځان له او سوچونه کوي ډس انګیجمنټ د حالات څخه ځان انګیج نه ساتي فار آل اسوسییشن with the last entity چې دا کم نقصان شوی د هغې کم اسوسییټډ څیزونه د هغو نه یو جدا یو کمره کې ځان لکیني او جاړي acceptance بیا اخر کې accept کی the final stage bring a feeling of peace بیا اخر کې انسان ته سکون لګ میلاو شي هغه accept کی regarding the loss that has occurred کم نقصان چې شوی دی it is a time of quiet expectation and resignation نو دا یو خاموش دی یو توقع د ریزیګنیشن کم غم چې دغه ریزیګنیشن ورګي بس وي دیږي وځ سن نشم کولای د فوکس
is on the reality of the loss. Reality ته بس وایي نقصان دی وشو and its meaning for the individual affected by it. او چې کوم انډیویجول دی باندې افیکټ شوي بس هغه لاس چې کوم دی ایکسپټ کی بس قصه ختمه. reaching this stage of mourning is a gift not afforded to everyone. نو دا خبر اوس کوي چې دې سټیج ته رسېدل دا یو ګفټ دی، دا هر چاته نه نصیب کېږي. نو بس تا ریالټي ایکسپټ کړه، بیا نور ځان نور چې کوم اکټیویټیز دي د هغې سره لکه فار ایګزامپل ځان یو څیز ورک شو بل دې ځان له واغسته یا څوک وفات شو نو هغه لکه د هغې دپاره بیا ته نور خلکو سره ریلیشنشپ دوباره بېرته سټارټ کړي. بس خبره غم وشو ایکسپټ دې کو. نرسنګ امپلیکیشن، اوس نرس په څه کوي به داسې لکه داسې قسمه حالاتو کې نرسنګ کیر انوالو پرووایډینګ کمفرټ. نرس به کمفرټ هغه ته به تسکین ورکوي. مینټینینګ سیفټي، فار ایګزامپل هغه غوسه دی چېرته څه نقصان ونه کړي نو هغه ته به تحفظ ورکوي. ایډریسینګ فزیکل اینډ ایموشنل نیډس، هغه فزیکل کوم نیډ دی ایموشنل نیډس دي هغه به ورته ورکوي. اینډ ټیچینګ کوپینګ سټریټجیز ټو ټرمینلی ایل پیشنټ، او هغه ته به داسې خبره کوي چې کوم ټرمینلی ایل پیشنټ چې مري نو هغه ته به کوپینګ میکانیزم سټریټجیز به ورته ټیچ کوي چې بس دا په هر انسان راځي. لکه ایز مسلم چې کنه نو مرګ د هر انسان ته به هر انسان به مري کنه ته هغه ته وایي چې بس هر انسان به مري او هغه ته تسلي ورکړي. اینډ دیر فیملیز او فیملی ته هم وایي چې کوپینګ سټریټجیز کوئ. دا خبره اوس ریالټي ده، لکه په دې کې خو څه نه کېږي نو تاسو خپل ایموشنز کنټرول کوئ. کوپینګ څه ته وایي؟ منیجمنټ آف سټریس ته کوپینګ وایي. مور دین ایور the nurse must explain what is happening to the patient. نرس له پکار چې ښه ریلي وایي چې پیشنټ ته باندې څه کېږي اوس. and the family او هغه فیملی ته هم وایي. and be a confident who listen to them talk about dying. خو کانفیډنټلی هغه چې کوم خبره کوي د مرګ په باره کې هغې ته غوږ دي. هاسپیس کیر، هاسپیس کیر دا یو سپیشل کیر ایریا چې کله یو پیشنټ وي هغې ایج چې پاتې که نه نو لکه مرګ ته نږدې شي یا 6 منت یا 4 منت نو هغه ته خاص کیر بیا ورکوي چې کوم ریلیوینګ اف سیمټمز دی هغه ورته ریلیو کوي. یو هاسپیس کیر دی فیلیټیو کیر دی. فیلیټیو کیر مونږ کینسر پیشنټ ته ورکوو چې هغه سیمټم هغه پین کم نو په دې هاسپیس کیر کې هم دې له چې کوم سپیریچوال ګایډرز دي هغه وله راولي. د هر ځکه زمونږ په اسلام کې چې کوم مولیان شو هغې دې په هاسپیس کیر دی دپاره سپیشل سنټر هاسپیس سنټر دا په کور کې هم شی پرووایډ کولی. ہوم هاسپیس کیر چې په کور کې د هغې دپاره سپیشل کیر ته ورکې د صفایۍ خیال ساتي. تا ته خو پته چې دونه ټیم کې به دا وفات کېږي. attention to family and individual psychosocial issues، دا هغو چې کوم psychosocial issues دي هغې ته به ته اټینشن ورکې. د هغو د سوسایټي او سایکولوژیکلی چې کوم هغه په ډپریشن کې دي. and symptom and pain management، pain management به ولکې are all part of the nurse responsibility، دا ټول د nurse responsibilities دي. the nurse must also be concerned with ethical consideration، ethical consideration به هم اخلاقی کوم consideration دي. and quality of life issue that affect dying people، چې ښه quality of care به هغه ته ورکې، صفایي به کې، نور هر قسم هغه ته خوراک ضرورت خوراک به ورته پرووایډ کې. نو دا چې کوم هغه پرسن هغه انسان چې هغه مرګ ته نږدې utmost importance ټول نه هم اهمیت to the patient is assistance with the transition from living to dying. د ژوند نه مرګ سایډ ته یزي دا کوم چینجز راځي نو په دې کې به ورته مدد کوي. پین یې ورته ته هغه له پین کیلر ورکوي. مینټینینګ اینډ سسټینینګ، مینټین ساتي او برقرار یې ساتي. ریلیشنشپس د هغه تعلقات کوم فیملی ممبر یې هغه وله راولي. فینیشینګ ویل ود د فیملی چې کله دا ختمېږي چې دته خپل فیملی ممبر خامخا ولاړي. and accomplishing what need to be said and done، او کوم نیډ دله ضروري چې هغه له پوره کولی. in the hospital په هسپتال کې in long term care facilities and in home settings، کو په هوم سیټینګز کې که په هاسپټل کې د نرس ایکسپلور چایسز په کار چې د نرس چایسز ورکوي. and end of life decision، او هغه چې کوم لکه اخري چې کوم ډیسیژن هغه حالي نو هغه ته پوره چایسز ورکوي چې ته داسې شی کولی. یا موږ چې د دغه دپاره خبره وکړو کنه که بعض د پیشنټ چې هغه تکلیف وي نو په خپله چایس باندې ډاکټر ته وایي ته ما ته داسې میډیسنز راکړه چې ما هغه میډیسن چې دی ما ختم کړي، ځکه چې هغه ته ډېر زیات پین وي نو دا چایسز به نرس ورکوي with the patient and family، دا فیملی ته هم او پیشنټ ته هم. referral to home care and hospice services،
یا تا ته پته ولګي چې دومره ټایم یې نشته نو هاسپیس کیر ته یا هوم سروس د هوم سروس دپاره په یونایټډ کینګډم کې د هغې دپاره خاص ټیم وي د نرسز که نه چې هغه کور ته ځي او هغه پیشنټ ته کیر ورکوي نو هغې ته ریپر کا ایز ویل ایز سپیسیفک ریپر اپروپریټ فار د مینجمنٹ اف د سچویشن د حالاتو مطابق کې کوم څیز ضروري د هغه لپاره آر انیشیټډ د نرس از آلسو ان ایډوکیټ فار د ډاینګ پرسن د یو قسم له وکیل هم دی د ډاینګ پرسن دپاره که هغه د آخري ټایم کوم خواهش وي نو هغه بیا هغه فیملی ممبر ته وایي اینډ ورک ټو اپهولډ دیټ پرسن رایټ او د هغې دپاره به کوشش کوي چې هغه ته خپل حق میلاو شي د یوز اف لیوینګ ویل اینډ ایډوانس ډایرکټیو لیوینګ ویل یا وایي چې لکه ما به بچ کوئ ایډوانس ډایرکټیو باندې موږ الریډي خبره کړې وه چې ایډوانس ډایرکټیو دا دی چې پیشنټ ته وایي چې که زه مړ کېدم نو سی پی آر به ماته نه کوي allow the patient to exercise the right to have a good death or to die with dignity دا د هغه رایټ دی د هغه حق دی چې ته هغه د ګوډ ډیث ورکړي چې هغه ښه د عزت سره د وقار سره چې کوم دی هغه د دنیا نه نو دا زموږ سره لاس ډیث اینډ ګریوینګ چپټر و دې دپاره تاسو دا کوزر اینډ ریبس فنډامنټل اف نرسنګ بک چې دی دا هم کتلی شئ په دې کې ښه په ډیټیل باندې دي نو دا لیکچر خو زموږ سره مقصد دا شي چې تاسو ته یو شارټ شان اوورویو میلاو شي نور فردر که څوک په ډیټیل باندې ګوري نو کوزر اینډ ریبس بک پسې هم کتلی شئ په دې باندې ښه په ډیټیل باندې دی اینډ تھینک یو سو مچ فار واچینګ